کابل کې د روسیې سفارت مخې ته په چاودنه کې د سفارت 2 کارکوونکي وژل شوي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت د خپل سفارت د کارکوونکو وژل کېدل تایید کړي، خو د هویت او دندې په تړاو یې معلومات نه دي خپاره کړي. روسي خبري اژانسیوس تر دې وړاندې په چاودنه کې د سفارت د یوه روسي ساتونکي او یو بل روسي د ټپي کېدو خبر ورکړی و. امنیتي چارواکي وایي چې چاودنه ځانمرګي بریدګر کړې. ویل کېږي چې یو بریدګر د سفارت دروازې ته نږدې د امنیتي کسانو لخوا پیژندل شوی او په نښه شوی، خو سره له دې یې هم په ځان پورې تړلي چاودېدونکو توکو ته چاودنه ورکړې ده. په دغه چاودنه کې یو افغان ملکي وګړی وژل شوی او د 10 نورو افغان ملکي کسانو د ژوبلې خبر ورکول شوی دی. د تېرې شپې زلزلې په کونړ کې مالي او ځاني زیانونه اړولي دي. د کونړ د اطلاعات او فرهنګ رئیس او د والي ویاند مولوي نجیب الله حنیف وایي چې تېره شپه د نورګل ولسوالۍ په ویدیر سیمه کې سخته زلزلې 6 تنه وژلي، 9 ټپیان دي او لسګونه کورونه یې هم ویجاړ کړي دي. د افغانستان د اسلامي امارت مرکزی ویاند وایي اسلامي امارت له امریکا سره د اړیکو بیا رغولو ته لیواله دی او له امریکا سره د اړیکو د نوي پړاو د پیل لپاره جدي کار کوي. اسلامي امارت امریکا د دوحې له هوکړې څخه پر سرغړونې تورنوي او خبرداری ورکړی چې د افغانستان پر فضایي حریم تیری د هیچا په ګټه نه دی.